السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا ویلکم ټو زما کلی کوټ ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو رول دی خپل کوټ ګلان بازار نه او بدی موږ یو استاد عمر غفور اپنا خان جرنل سٹور حسن غفور جرنل سٹور کې ویډیو او دا بس په کلی کې چې کوم نه د ماشوم ټیم د لکه شیخ یا بګي ماشاءالله کوم دې کې ویډیو دا د بدم ګل ځای نه کنه شیخ یا بګي السلام علیکم ویلکم ټو زما کلی کوټ ګلان کې ضرورت سر کلی بدی موږ مو استاذ عمر غفور د ګون سره ویلوړي ماشوم ټیم شو مونږ بس راوځو او غاب شاپ ته زه مخکې وځو بازار بلا جیمی دی وټله پورې ته مخکې زارا سم زارا مخکې څنګه دا چا سره لګیاله دا بل راونه وکړه وړا کنه او کچا دا نو تشتوا ویل به دشته چې نه کدا لور دی چې و تشتوا وګورو سره راوته څنګه نو کچا دا چا نو غاغله کډنې به کاپ غوای کله نو بیا بس پر بل څه ځم نشته نه غاب د غزنه کړو راځي چې دی دا چې دی هیڅ ورته ویو ګټو بیٹ ورته کوو سی دا غده مو چې کوم نه نو د مشهور د جیمی هوټل ته راغلو دا دی وبشکی جیمی اوروري نوسته دغه احسان او دا سیکنډ جیمی او دا وګوره موي فیشر لګا چا مجید اډر ګر کړه دا ټوله تخنه کینو مجید ده کینو باندې منو سره دي ها نو لکه یو تمیل مافي وځه پټ دی ور دی واکه سړی نه وایو مجید خرچا کړی انا خبر نه مو ته اډر ګر کړه طرف درغله نه راځي هغه یو دي ها کنه حالکه نور څه جوړیږي دلته اور څوډه سره وای په سره لکه دې سیزن کې موږ هغه موي فیش او نو نه ګرمي کې او خیر مې بوتلې مې بیا بوتي او هغه بيسونه چرګو بيسونه ها نه واه اختر جان سلام دی ګیلمنی ها وعلیکم السلام او جیکس خان ور ودره به ماجد پسې سوې کته دا مړه جیکس تا مزه مو نوٹ کاپی یعنی بیوټیفول حمزه خان افضل محمد دیګوري الطاف احمد الطاف غره اقبال خان دی اجیت خان سلام کوي وعلیکم السلام محمد اقبال سلام کوي سمندر د سلام کوي قیوم دیګوري لګه داوود الله او محمد ارشاد کی پټان خټک بنال حسین جیکس خان روډ دغه ملګری دي او ایدولا ستوري دیګوري ها ویل خټک سلام کوي حمزه دا موږ یو تیری څوړه جوړ دې ها وګوره بس پرمن بازار کوټ ګلان کې د یو یو چې کوم نو ډیر زبردست ملګری او جمشید جینی د هغه په دکان په هوټل کې ضرور نو ته جمشید دی الله په خوب شي او هغه هغه چې کوم ضرور نو ته وړي کې احسان افضل نو سلام کوم چې ګوري کنه ها زک خان امجد ستار سلام دی وعلیکم السلام جیکس خان سلام دی ازغرانی رب نواز عزیز تیری عزیز جیمی شیر سلام دی افضل محمد ویل خطک حمزه خان سلام دی افتخار خان افتخار خان اقبال محمد اقبال روی نشون میکله مخامه دی باز دغه جامم شوی دا او واستری را پریوتی دی او دغه کدی بازار ده لغونه کې په مخکې موزي او څه شو ماجید چې دا لورو ها او دغه بګي هغه جمشید علي دی بګي افتخار خان سلام کوي ها هادي ها او اول مدوسین لور دی مدوسین لورو بار لور دی ها لورو ها نو دا موي دا چې خلک وګوري د مشوم ټیم دی او پوپی یعنی چې ګورډ رس جیمی سود امین سوم امین سمندر دی چې دا مچی اورډر وکړه ماجد تا ماجد دی پورا ماجد خلوړو بنالو سن سلام دی وی ماجد ګون ماجد دغه پل چې تلوړو جوس موز بچي پاته نه لګي سو اورډر ببل سو اورډر بویږي هغه پاته نه لګي ارشد محمود سلام کوي کامران بګي جوائنټ شو ها دوبینا علیکم دا یو ویډیو ګور ټول ته سلام او علامه ژوندۍ لاره بس امين جیکس خان او رحیم خان او اختر جانی جمشید علی ته سلام کوا او ګیلمنی وعلیکم السلام وعلیکم السلام ته میتر سلام مده مخکې بوزو د چوکه پورې تیره دا خو بل د چوکه پورې وبګوزو ل ریکارډینګ وګو
او ها څنګه سمیرا هی موضوع چې کوم دی راجا کبابي دی راجا کبابي څنګه لکه احسان هی ټیک ټاک جوړ تیرا د لجا نو لو خیر هادي وصل هی ټیک ټاک برکات الصوت ناشته نظرالي نو نظرالي څنګه ٹھیک ہے هادي علاقه طارق هغه نوسته د ویل دی ګوري ها ویل ته سوې شوبه کامران ته ما طرف نه څوک چې دا ګوري ټول د دوا سلام نور بسوي ها نور بسوي علاقه ګور ورته کامرانه ټیکی لګیا دی پوښ وی او خزه بردسه راشه لګاو باچی ته راوړي یو تر راوړي شو دا کیمرې نه ته نه دی بچی دی او پر سیکو یو تر راوړل نو ولا با او پر یو دارم دی او با ته ورګه ونی ځوابا یو را به شروع کړو سیکو کې سره ته کیمرانی وي نو ته سي څنګه طریقه د غالج دی دغه پته لګی تیر نه دا نټ باندې لګوله دا فلش نه ویني علي جنا شایما سندره لګیدي دی جنا شایما چې طریق ته مثالوم کوه کامرا نه بابا کس کس مزه شته او یا جو ابل پالو نه وړو صحیح نه راسو ځان اخیری وکړه اخیری وکړه دا به زیاده کنه طریقه را لګی تل نه طریقه سوچ می هغه دې سکو حوال تره په دې بشاره د شړه مې راجا دې شو څنګه دیوانی شبیره بلوغره مو دې ویزورم ځان نو نه لورو ښا بلوغره دیوانی بس کامرا نه دي سلام ورته کوی دوبه نه ای وعلیکم السلام څنګه دې شه او بینده بینو ها سلام کوي څنګه دې فاده نشته ما پته نه لګی چې څنګه لکه جواب ورکا کامرا ته څنګه د الګ ته تاسو کوي او بیا دې بیا راځه څه پته نه لګی چې مې چې بیل وګوي دا پارک پریکټیس کوم نو د دې جمله یا سیستم جو انت مړې خلی ورا راځم شو پیسې شو هغه نه نه ونه شو ها تخره لګا وغلا دا و شو مړه دا دونی سا لا کنه دې کاټ کمړه ونی سا مړه ته ونی سا مړه ته طریقه ونی سا زرا ته وی جمزه تریا ها طریق سره مونږ غاب شاپور کیو دا د راجا دکان ده ډرای فروټ بګیری ها لگا څه پوزیشن ده پوزیشن کو زړه په زړه ده ها دا چې کوم ده نو وین پکې سي کامران وین نه سو او دې تاریخ ویډیو کې شرمیږي کامران یې یو د الله سره دوا سلام کوي چې هر څوک دي یا بس لاب لګیا ده سم دمه خبرې نه کوم هر سره چې ګوري دوا سلام په ټول ازاله کې دې الګ طرف نه دوا سلام دا بل مشر څوک پکې نوسته هغه طرف یا پکې څوک دي دنیا نوسته نه مړه سلام کوه پکې بس ټول ته مو مخې دوا سلام وعلیکم سلام او زه په لوان خبرې کوم بالکل په ځون په خپل او په ځون په خپل اچنو سنو سیما پوښ به او بس مومن جوړ خلو باندې زبي مشوي بنور د دوا سلام وعلیکم السلام هغه کامران مو خندولوغه راجا راشه کنه نظام پوری کپی خوري زه په حال لدې زما دا کامران څه وای دا دوا سلام ارز بدر راجا کنه جیتا دا کرز بدر لوړو غای تاسو ګروپ تاسو لوړو رز بدر
او دا چې کوم نه راجا دا دی یو تسلیم خان دی که نه پیژنې یو تسلیم انتخاب دی. نهی شهباز شریف دی دا څه شی دی؟ اسمه شهباز شریف او خانده دی روان دی نو بس دغه کلي یوه خبره چې ماشومه دی دا تسلیم خان دی 4 کروڑ 5 کروڑ مالک چا پکې رینګ درولو که څه لایف کې چا وکتې که څه نورو راجا ہے کنه چھٹی نه کیسه بس ټوټي دا ما مسعودانه مانګه پرې پر ډیوټي دا مسعوده نه پوره خیر دی خیر دی الیاس خیر را بس ټوټي کو 15 منټه ټیم ها زه به د مخ کې چوکه پورې لوټ شو بیا وګورو ها دا پکې مانون دکان نه لگا دیپلا پکې خالد دی زیر رحمت خان ما او دا چې د اختر حسین دی مارکیټ ته مایان مو در غدي دی دا مایان ها دا پکې سخاوت جرنل سٹور دی زوی ویلور دی رومانو لیو چیلنج کاغه ده السلام علیکم خلک دی ویني لای څوک دی کامران دی سلام بس ټولو ته دوا سلامونه دي چې څوک هم دا هغه ګوري پروګرام ګوري او څه دی بس هغه ده ها دا ور کدي وړو ته سودا ور کسي یاره جنید ته چاته سلام کوي وای ها ټول ته کوم چاته کاته دي او ټول ته نور ته نو نه وله نو ویره د محمد اسلام د ټول ته اقبال حسین متا چاته اقبال حسین دته او بل کاته می و دکار سنو مالا محمد اسلام ها بل سوکشا او وای کنه نو مې خلک اشهد حسین متا بس نو ټول ته کوم او زون ته او زون ته سلام وکړه السلام علیکم ها بازار راغلی دی خیر سره په بازار کې نن ریکارډینګ کوم ډیر دکانونه جهانگیر دغه تیر شو ها او توتی دغه د کې د ودره هاندز اپ کومه توتی باندې ډیر ټا الګا توتی څه کې څه چې روزه ته په سلام په کیمرې کې وکړه موبایل کې کړه دې پیر کا لګا الګا لایب مخاله ګوري جګړه ویلې کوي خبري وکړه کامران ګوري رويست په موبایل کې ته چې ته دوا سلام وکړه بیا بس سلام علیکم یاره تو تیرو ها بازار د چوک نه راوځي د کلی بازار کې لکه اکبر سړی شو مو چوي لولو وګوره پرون ما زه میلو یو دا ونه وی بس وته څه کې شوبا چې بس وځو دی خدای مویا دی کورتیگالان مین بازار ده افسر فروت څنګه رورا سیو پسو ده پسو کې ده یک امری په مخ کې ارزان ده او کدا نه دوړ ارزان دي مړ واو د کېلې په مخ کې ارزان او د کیمرې په مخ کې ارزان دا وګوره دا په کډي کې دا فروت وی افسر دکان کې خو زبردست صفو سوترا دولس متر کې ویلو سیه لکه شیخون څنګه نو بس ریټر ته ونه وی کنه روان شه خیر لار ورځه هر دی بس اوس بمویا بس رور وځو بل میګیر دا غل ملک سید زیالا خان زوی ناصر ټول رز ماجد پسې لګي یو شیخ ته جوړه ولا مور پسې وسه مو دا تاریخ ته بس مویا بو اجازه غوړو دي خیر سره رور مخ کې سو خیر هی خیر بس دا بازار رور خالق وځي کورونو ته بس موږ ورو وځو دي خیر سره دا پکې کباب جوړیږي دغه ده ها لکه شیخ رونلو اسی کی آرډر مې ور کړه شیخ څنګه دوکای وکړه لوړو کته او پرته کې پولی دی دا سیزن یې نه ده کنه سوړه ده دا خالد پکې رول روشه لکه خالد هغه سفیرا پټ پټ ګرځي روشه مړه په لګای را پوره نو بس ګوره موږ په ټیم پاتې نه لګی چې سیګنل وی تاسو کې ګوري ټول به تاسو له بوله دي ټول وعلیکم السلام
په باندې کا بغلی دي اټلی ولا د ولایت ولا د امریکا او، ولا سپیشل. د دوبه ولا د ټولو ته. کامران دی ګوري دوبه نه ها اه کنه ما یو خلاص نه نه بس ودي فضل صحیح الشيخ رنلورو نه نه بس ما ودي ها الګ ټکر پکې جوړ شو سردار علي څنګه یې مزه کوه بچیا محمد رفیق سلام کوي نیز محمد سلام کوي وحید افضل سلام کوي وعلیکم السلام وحید افضل فهد وسیم ګل ابرار خټک خان پالمروف کی آیت ګل صاحب سلام کوي نیک شاه سراج خټک عمر زمان الیاس محمد ایشی ډاټ احمد د څومره ملګری جوړ دي ها لکی خټک رب نواز تاب حسین پوپی آیان طارق خان مزمل ډون تازه ګلو Roșa de plat. Roșa de plat, roșa. Ce tăsi? Roșa. Oia Farmanu, Arșad Khatacă. ډېر ملګري دي مړه اوس. علي زمان د نروې نه ګوري. حسن غفور دی خپل بازار نه دی ګوري. هلکه رب نواز یې خالد ته سلام. وعلیکم السلام اجمل خان سلام کوي. او ټکر یې چې خالد ته وایي چې مسجد یې وکړي او شوجي پکې دوا سلام کوي لکه او ټولو ته یې چې دوا سلام کوه او اجمل کېټي کې اجمل دوا سلام کوي هو او بس کدي چې دا خوندونه وي په بازار کې دغه مولوی تیوریزی وعلیکم السلام اجماع مخرفه دی علی زمان دی نرمه نور اختر پکې جوړ شو راغله دا بل هغه ویلې شاته چې ناسته ته غله ویلې ناسته مدو ته پکې وایه که نه نور اختر سلام کوي ښه پاته نه لګي نو او ټکر یې چې کله روسي لګا اوس مطلب دو ټاپاس و چې کله به روسي کله به زی ولا لوړه حامد نواز محمدی سلام کوي وعلیکم السلام بس زه د نه وځم و ان شاء الله بیا د خیر سره بل ټیم کې به ګاب شاپ او نه ریډیو کو دی خیر سره خان پالمرو کې سید رحمان د سلام کوي آیت حسین رو سلام کوي بس کې څه کړه کو چټي شو یونیورسيټي کې کور کیږي هر جانا صابره دوا سلام کو نعمت تشابه مت سلام نه کده سلام کوم څنګه شي او بل هغه کامران دی ګوري کامران پیژني څوک دی کامران هغه ته روسي زه کوم کامران نه پیژنم شي پیژنم ناسي به یې پیژنم ټول مسافر باندې سلامونه تر خو ګراګه یو وکړه ته وایم اکوینه فقیر باندې سلامونه ټول فقیر باندې سلامونه یم پوښبي وینا پتا ټول سلامونه یم ټول مسلمان بشیر سلام کوي بشیر ته سلام کوم چې بشیر ته خپل او بود لري څوک دی بشیر ته ضرور دی حالا کدا دی او پیجن زکه شبیره پتا باندې سلام یم پوښبي ټول سره ټول باندې هغه د ټول مسافر د لخ خستا دوه درې قسمه خندا وکړه او څه پیسې لاو کبلا بیا پیسې لري نشته اساس نشته لا غالي كان لا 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 جاي يا یا کنه عثمان زیادی ویلې کوي عثمان یې دوا سلام باندې بنگلاديش ټیم کپتان دی تورا جابل ته زله جوړه بس به سو ته څه کوي نو څه کوي نه کنه نو کی بنو غنو سره وګړه چوم ورو غړه شورټ ټیم دی اته چې په دې لای ویډیو کې خلکو ته ځون اوس چې کیلو آرډر مې کړه غلط ته پتا مکینه ولې اوس درویغو زدي کې ونه وی وختي ما ته ایمیج نه دی اصلا غبره تاسو اوریدو کنه چې وایي چې درویغو نه د په خبره یقین نه کوي
هلکه دا فیصله مو کیږي وګنه لګیا دا پیسې نه بس کیږي بنگلاديش ہے څه پکې بنگلاديش سوی بس ټول ته بس دوا سلام شو چې کوم مسافر دي کلی کې پیسې نه مسله شه نو بس نه جوړ چې حساب کې ولو ټکټ نه جوړ زه ته جوړ کوم ته جوړې نه کوي مشه دی نه کوي مړه خپل شو نه تفصیل به خبره نه ته خاطر څه ویل نه کوي ته څه ویل نه کوي تمشه دی ټیکا مو ټیکا مو ټیکا په تاخلي کنه مطلب ما جوړ کو بارون وشو بارون هغه دی دا بارون ما خوشو تو درا صابری دی ورته مالا یې خللو ما درا ته څه ته ودارې نو یا اے صابریا شاو د سیګنل دي خط بدري قسمه خندا وګه په اشاره دا یو قسم شو دویم قسم وکړه او اخیری دریم قسم دریم کې سم نه راځي ګره